بسم الله الرحمن الرحيم ربي زدني علما آمين. The 8th class the physics the second lecture آغاز کو چې په دې کې مونږه سٹارټ اغستو د یونټ نمبر 8 نه چې د هغې نوم وو measurement of physical quantities. په تیر لیکچر کې خانه مونږه ذکر کړو د physical quantities بیا د هغې کیټګریز مونږه بیان کړو. صحیح شو چې په هغې کې یو بیس فزیکل کوانټیټي او بل ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي و. صحیح شو د هغې هغه ټیبل هم مونږ ذکر کړو چې یاره بیس فزیکل کوانټیټیز څومره دي او ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز مونږ دا خبره کړې وه چې هغه ډېر زیات دي په نسبت د بیس کوانټیټیز. ښه دا چپټر د یوې کوم نوم چې دی میجرمنټ اف فزیکل کوانټیټیز د فزیکل کوانټیټي ډیفینیشن خو شوی خو راځئ چې اوس د میجرمنټ ډیفینیشن هم وکړو چې دا میجرمنټ څه ته وایي. صحیح شو نو لاندې مونږ ډیفینیشن ورکړی دی د میجرمنټ او د میجرمنټ ډیفینیشن مونږ داسې کولی شو چې د یو فزیکل کوانټیټیز د یو معیار سره چې کله مونږ پیمایش کوو نو دې عمل ته مونږ څه وایو دې ته مونږ میجرمنټ وایو. صحیح شو ښه په انګلیش کې دا ډیفینیشن تاسو واورئ چې the comparison of something with a standard is known as measurement. دلته د دې something نه مطلب هغه فزیکل کوانټیټي ده. کمپیریزن وایي موازنې کولو ته مقابلې کولو ته د یو څیز چې کله موږ موازنه کوو د بل څیز سره خو دلته کې دا څیز چې موږ یادو دا هغه فزیکل کوانټیټي ده. نو کله چې موږ د یو فزیکل کوانټیټي موازنه کوو د یو سټینډرډ سره د یو معیار سره چې یو خاص پیمانه موږ کېښودی د هغې سره موږ د هغې موازنه کوو نو دې عمل ته موږ څه وایو دې ته موږ میجرمنټ وایو. خبره باندې پوه شوې خانه انګلیش کې ډیفینیشن یو ځل بیا واورئ چې د کمپیریزن of something with a standard is known as measurement. او دلته کې بیا دا خبره نوٹ کړئ چې دا something دلته کې مطلب څه دی هغه فزیکل کوانټیټي ده. ښه بل ټکی به مخته موږ له راځي یونټ چې یونټ څه ته وایو. موږ دا خبره کړې وه چې موږ د یو فزیکل کوانټیټي میجرمنټ په څه کې کوو په یونټ کې کوو. نو دا میجرمنټ په ډیفینیشن کې چې دا کوم سټینډرډ موږ یادو چې د کمپیریزن اف سمثینګ وذ ا سټینډرډ نو دا سټینډرډ په اصل کې هغه یونټ دی. د دغه یونټ سره موږ د هغې کوانټیټي هغه کمپیریزن کوو او موازنه کوو. صحیح شو لہذا ځکه د دې یونټ د ډیفینیشن داسې شوی دی چې د سټینډرډ with which things are compared is known as unit. هغه معیار چې د هغه سره موږ یو فزیکل کوانټیټي ناپولی شو موازنه یې ورسره کولی شو نو هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ یونټ وایو. صحیح شو ښه هغه ټیبل له واپس ځو په هغه ټیبل کې بیا موږ د هغې هر کوانټیټي هغه یونټ لیکلی دی هغې له بیا یو ټچ ورکوو چې تاسو پې ښه پوه شئ. ها دې ټیبل له مونږ راولو دا هغه 7 بیسیک کوانټیټیز دي. دلته که تاسو وګورئ په دې اول کالم کې لیکلي دي دا کم کالم چې دی زما سره په دې کې هغه بیسیک کوانټیټیز لیکلي د هغې نومونه دي او په دې دویم کالم کې که تاسو وګورئ نو دا اوس د دې هر کوانټیټي هغه متعلقه یونټ ده چې دې میجرمنټ به مونږ په دې کولی شو. صحیح شو یعنی لینت به مونږه کمپیر کوو د څه سره د میټر سره. صحیح شو چې دا پلانې دیوال څومره دنګ دی یا دا څومره پلن دی یا دا څومره اوږد دی. صحیح شو دغه شانتې د ماس کمپیریزن به مونږ څه سره کوو د کیلوګرام سره. تاسو دکان ته لاړ شئ که نه او سبزي الی دا ټماټر هم کیدی شي دا الوګان هم کیدی شي دغه شانتې دا سبزی نه علاوه دا چینی کیدی شي ګوړه کیدی شي نو تاسو هغه دکاندار ته څه ووایئ چې ماله دړۍ ګوړه راکړه یا ماله کیلو ګوړه راکړه نو هغه په هغې یو تلې په هغه یو طرف کې د اوسپنې کاڼی کیږي کوم چې 1 کیلوګرام وي او د هغې سره بیا د هغې ګوړې کمپیریزن کوي موازنه کوي چې کله دواړه برابر شي نو تاسو له هغه ګوړه درکړي او د هغې قیمت درنه والي.
خبره باندې پوه شو. نو کمپیریزن هغه چا سره کوي؟ د هغې اوسپنې د هغې کاڼې سره کوي، کوم چې موږ کیلوګرام وایو. دغه شان که تاسو دکان ته لاړ شئ او وایئ چېرې زما یو 4 میټره کپړه پکار ده، صحیح شو. نو دکاندار میجرمنټ د چا سره کوي؟ کوم چې د هغه سره هغه میټر راډ پروت دی، ځکه چې هغه د لینث میجرمنټ په هغې کېږي که نه. هلته کې هغه تاسو په کیلوګانو کې کپړه خو نه درکوي چې یاره دومره کیلو ستا کپړه شوه، بلکې د لینث میجرمنټ هغه په هغې میټر کې کوي. دغه شانتې د ټایم میجرمنټ موږ په څه کې کوو؟ په سیکنډس کې کوو، په منټس کې کوو، په اورز کې کوو. موږ وایو یاره زموږ کلاس چې دی هغه دومره منټس چې دی د هغې ډیوریشن دی 40 منټ دی، 35 منټ دی، 30 منټ دی، صحیح شو. نو د هغې ټایم میجرمنټ په څه کې کېږي؟ په سیکنډس کې کېږي. دغه شانتې ټمپریچر درجه حرارت چې ورته موږ وایو د هغې په کیلوین کې، په سنټیګریډ کې یا په فارنهایټ کې کېږي، صحیح شو. دغه شانتې د لاندې 3 کوانټیټیز دي چې د الکتریک کرنټ موږ په امپیر کې ناپ کولی شو، انټنسټي اف لایټ په کینډیلا کې او اماونټ اف سبسټانس په مول کې موږ ناپ کولی شو. خبر باندې پوه شوې خانه؟ ښه، مخکې ځو او خپل بل ټاپک ډسکس کوو. ښه، بل ټرم دی زموږ سره میګنیچیوډ. میګنیچیوډ څه ته وایي؟ میګنیچیوډ موږ که پښتو کې معنی وکړو نو مقدار ته وایي. انګلیش کې ډیفینیشن یې داسې کړی دی چې a number with proper unit is known as magnitude. صحیح شو. یو نمبر د یو پراپر یونټ سره هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ میګنیچیوډ وایو، مقدار وایو. لکه مثال په طور باندې دلته کې ما لیکلی دی 2m، دا سمال m استعمالیږي د میټر دپاره. نو دا 2m مطلب د لینث مقدار څومره مقدار؟ 2 میټر، صحیح شو. دغه شان 30 سیکنډ د ټایم مقدار څومره مقدار؟ 30 سیکنډ. څومره ټایم؟ څومره وقفه؟ 30 سیکنډ. 5 kg، دا اوس د دې کېجي نه ماته پته ولګېده چې دا ذکر د چا کېږي؟ دا د ماس کېږي، ځکه چې موږ ماس په کیلوګرام کې مجر کولی شو که نه. نو دا ماس څومره مقدار؟ 5 kg. دغه شانتې 30 k، دا کې د استعمالیږي د ټمپریچر دپاره، کیلوین دی دا، صحیح شو. ښه، نو 30 k یعنې درجه حرارت څومره دی؟ دا 30 k دی، صحیح شو. ښه، لکه اوس مثال په طور باندې تاسو یو ځانه کپړې، دا ذکر به بیا وکړو، تاسو کپړه لئ، نو تاسو کله دکاندار ته وینا کوئ نو تاسو د هغې یونټ سره یو نمبر یادوئ که نه چې یاره دومره میټر کپړه ماله پکار ده. که تاسو هغه ته وایئ چې یاره ماله 2 خالص نمبر ورته ووایئ خو یونټ په سره ونه وایئ چې یاره ماله 2 کپړه پکار ده، نو هغه مطلب چې 2 کپړې مې پکار دي. خو که تاسو ته داسې ووایئ چې یاره ماله 2 میټر کپړه پکار ده، نو هغه پوه شي چې صحیح اصل د کپړې مقدار پکار دی. څومره مقدار پکار دی؟ 2 میټره پکار دی، صحیح شو. نو a number with proper unit is known as magnitude. صحیح ده. د میګنیچیوډ هم ډیفینیشن تاسو ته وشو او مخکې ځو چې مخکې زموږ سره کوم ټاپک را روان دی. ښه، بل ټاپک زموږ سره دی سیسټم انټرنیشنل یونټس. سیسټم انټرنیشنل یونټس. سیسټم وایي نظام ته، انټرنیشنل بین الاقوامي، او یونټس خو جو یونټ ته وایي کوم چې موږ اوس ډیفینیشن وکړو. یعنی د یونټس بین الاقوامي نظام، صحیح شو. بین الاقوامي نظام مطلب دا دی چې دا سیسټم په هر یو ملک کې چې دی هغه خلک پیژني، هغه رایج دی، صحیح شو. ښه، مخکې به داسې چلو چې د هر ملک یا د هر علاقې به د ناپ تول لپاره خپل یونټس استعمالیدل، صحیح شو. دنیا چونکې تاسو ته پته ده ډېره غټه ده، ډېر زیات ملکونه دي پکې، ډېر زیات علاقې دي پکې، او د هر ځای بیا د ناپ تول هغه حساب کتاب چې دی هغه جدا و، صحیح شو. لکه مثال په طور باندې دلته کې به هم تاسو چېرته اورېدلي، مونږ اکثر په دې کور کې د زنانه وایي یاره ورشه لاړ شه او سیر الوګان راوړه، داسې نه وایي چې یاره کیلو الوګان راوړه. اوس خو زیاتتر خلک د کیلو استعمال کوي، خو مونږ چې کله واړو نو اکثر به مونږ ته د دې سیر وینا کوله چې یاره سیر الوګان راوړه یا سیر ګوړه راوړه وغیره، سیر غوړي راوړه، صحیح شو. اوس دا سیر چې دی دا زمونږ خپل یو لوکل یونټ دی د وزن دپاره، د ماس دپاره، صحیح شو. اوس په بهر دنیا کې څوک سیر نه پیژني چې یاره سیر څه ته وایي،
صحیح شو. یا مونږ وایو دړۍ ګوړه راوړه. صحیح شو. اوس دړۍ چې دی دا اوس زموږ خپل لوکل یونټ دی چې مونږ وایو چې په دې کې 15 کیلوګرام وي. 15 کیلو چې دی هغه دا یوې دړۍ برابري. خو که فرض کړه تاسو لاړ شئ امریکې ته یا داسې بل ملک ته لاړ شئ بهر دنیا کې او هلته کې تاسو وایئ چېرې ماله دړۍ ګوړه راکړه یا دړۍ چیني راکړه. صحیح شو. نو هغه دوکاندار به ستاسو په هغې خبره باندې نه پوهېږي ځکه چې هغه دا وزن د ماس دپاره خو هغه کیلوګرام پیژني چې یاره کیلوګرام د ماس یونټ دی خو دړۍ نه پیژني. خو که موږ ورته د دړۍ په ځای داسې ووایو چې 5 kg شوګر موږ له راکړه نو بیا به هغه په خبره باندې پوه شي چې یاره ستاسو د چینۍ څومره ماس پکار دی 5 kg پکار دی. صحیح شو. د دې کنفیوژن لرې کولو دپاره بین الاقوامي یوه کمیټي جوړه شوه چې په هغې کې د مختلف ملکونو نمایندګانو کسانو پکې او هغه په یو سیستم باندې متفق شو. صحیح شو. د یونټس په یو سیستم باندې متفق شو چې هغه سیستم ته اوس مونږ څه وایو سیستم انټرنیشنل یونټس ورته وایو. اوس دغه کوم سیستم چې دی دا په هر ملک خلک پیژني. صحیح شو. او په هغې کې د هر فزیکل کوانټیټي دپاره هغو یو یونټ کېښودو چې د پلانې فزیکل کوانټیټي به مونږه په څه کې ناپ کوو په دې یونټ کې به یې ناپ کوو. صحیح شو. د پلانې به په څه کې ناپ کوو په دې یونټ کې به یې ناپ کوو. نو هغه یونټس ته مونږ څه وایو سیستم انټرنیشنل یونټس ورته وایو. صحیح شو. دغه کوم چې مونږ لږ ساعت مخکې د بیس فزیکل کوانټیټیز وي او په هغې کې چې کوم یونټس نو دغه هغه SI یونټس وایو. خانو سیستم انټرنیشنل څه دی تاسو ته غوږ کېدی چې an international committee agreed on a set of units to measure physical quantities. This set of units is called system international units denoted by SI. دا SI خالص د سیستم انټرنیشنل لپاره استعمالیږي. آخر کې ورسره تاسو بیا یونټس لیکلی شئ چې SI یونټس. خبر باندې پوه شوې خانه. ما خیال ده دومره ګران به پکې څه نه وي. که چا څه تپوس یې په هغه ایپ کې بیا رالیږلی شئ. ننني ټاپک کې مونږ ډیفینیشن وکړو د میجرمنټ چې د پیمایش ډیفینیشن څنګه کېدی شي. بل مونږ د یونټ ډیفینیشن وکړو او بیا په هغې پسې د میګنیچیوډ وضاحت مونږ وکړو او اوس مونږ د سیستم انټرنیشنل یونټس وضاحت وکړو چې دا څنګه په وجود کې راغلی و. صحیح شو. ښه نننی ټاپک په دې باندې ختم شو او انشاءالله سبا به د بل لیکچر سره ملاویږو. والسلام.